السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری ذاکر خان. نن موږ شروع کوو په نوراني قاعده کې سبق نمبر 53. د سبق نمبر 53 شروع کېدو نه مخکې تاسو ټول ته یو ګزارش دی که چېرې تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي نو پلیز زموږ چینل سبسکرایب کړئ، د ګنټې په نشان کلیک کړئ او آل د دې د وجې نه به تاسو ته زموږ د هرې یوې ویډیو نوټیفیکیشن میلاویږي. نو راځئ چې شروع کړو سبق نمبر 53. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. په سبق نمبر 53 کې به مونږ تختی نمبر 17 وایو. په تختی نمبر 17 کې به مونږ واوی مده زده کوو چې واوی مده څه ته وایي او د دې د ادا کولو طریقه څه ده. نو کله چې د واو ساکن نه مخکې پیش وي، دا واو دی او څه دی ساکن دی، د پاسه پې جزم دی چې په کم حرف ته پاسه جزم وي نو هغه حرف ته ساکن حرف وایي. نو په دې واو د پاسه جزم دی، دې ته ساکن وایي. نو کله چې د واو ساکن نه مخکې پیش وي، دا واو ساکن دی دا مخکې دی ته پیش دی نو دې ته واوی مده وایي او دا به د یو الف په مقدار پراخېدو سره ویلی شي. واوی مده څه ته وایي؟ کله چې د واو ساکن نه مخکې پیش وي نو هغې ته واوی مده وایي او دا به د یو الف په مقدار پراخېدو سره ویلی شي. نو راځئ چې شروع یې کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. امزه واو فیش او، امزه واو فیش او، با واو فیش بو، تا واو پیش تو، ثا واو پیش ثو، جیم واو پیش جو، حا واو پیش حو، خا واو پیش خو، دال واو پیش دو، ذال واو پیش زو، را واو پیش رو، زا واو پیش زو، سین واو پیش سو، شین واو پیش شو، صاد واو پیش صو، ضاد واو پیش ضو، طا واو پیش طو، ظا واو پیش زو، عین واو پیش عو، غین واو پیش غو، فا واو پیش فو، قاف واو پیش قو، کاف واو پیش کو، لام واو پیش لو، میم واو پیش مو، نون واو پیش نو، واو واو پیش وو، ها واو پیش هو، یا واو پیش یو. تر دې پورې زموږ سبق ختمیږي او د نوي سبق ته کتو لپاره پلیز زموږ چینل سبسکرایب کړئ، د ګنټې په نشان کلیک کړئ او آل سلیکټ کړئ. او که چېرې دا ویډیو ستاسو خوښوي نو پلیز لایک کړئ او د خپل ملګرو سره هم شیر کړئ. او که چېرې دې ویډیو متعلق د سبق متعلق څه کوېسچن نو پلیز کمنټ باکس کې کولی شئ، د هغې جواب موږ تاسو له زر تر زره درکوو. اجازت غواړو د الله په امان. والسلام. پاکستان زنده.